د بهرنیو ځواکونو له خونړیو بریدونو او قاچاق کوونکو له بېرحمانه قطع څخه خوندي د کونړ دا ځنګلونه اوس د وحشي ژویو او الوتونکو مرغانو لپاره تر ټولو امن ځایونه دي. اول دا چې وحشي ژوو له پناهګاه چې کوم د امریکایانو د بمبار څخه او وحشي ژوي مسافر شوي او ځنګلونه خالي شوي هغه بیرته ډک شو. نو الحمدلله هغه وحشي ژوي محفوظ شوي دي، که پرندګان دي او که نور وحشي ځناور دي هغه ټول اوس محفوظ دي او په ځنګلونو کې را پیدا شوي دي او خلکو لیدلي دي او ویني. او تاسو هم باروبار وینئ او ګورئ چې موږ وخت په وخت باندې دغه شادوګان ځنګل کې خوش کوو. مخکې هم د شرمخانو بچي خوشې کړله او دغه ځنګل کې ګرځي را ګرځي اوس محفوظ دي الحمدلله. دغه نه وروسته د ځنګل قطع منع شوې ده، د ځنګل قطع نشته الحمدلله په کونړ کې. دې ولایت کې د ښکار بندیز، د ځنګلونو د پرې کېدو مخنیوی او خلکو ته د چاپیریالي ارزښت په تړاو عامه پوهاوی هغه څه دي چې د کونړ چاپیریال ساتنې ادارې د وحشي ژویو، الوتونکو او شنو سیمو د ساتنې په برخه کې مهم ګڼي. زموږ د سروېګانو په اساس چې موږ کومې سروېګانې کړې دي په کله د اسلامي امارت د واکمنۍ په لومړي کال باندې تقریبا موږ یوازې په ټولو الوتونکو کې 6 دا په نرم حالت کې وي، نور ټولې حساس وضعیت دا د ګواښو لاندې او څه حتی د ورکېدو حالت ته روانې وي. اوس په 1404 کال کې چې موږ کومه سروې کړې ده په هغې کې تقریبا د 14 دا نارمل وضعیت کې ژوند کوي، یعنې د 1402 نه تر 1404 کاله پورې دا تقریبا 10 انواع دا څه دي چې هغه نارمل حالت ته بیرته راګرځېدلي دي. خلکو ته چې کوم دی د پرندګانو د دوی هغه ارزښت د چاپیریال د ارزښت دا مو ټول بیان کړی دی. نسبتا د مخکې نه اوس خلک په دې پوه شوي دي، وحشي حیوانات نه ښکار کوي، د ځنګلونو قطع د مخنیوي لپاره چې کوم دی شنې قطعې هم ډېر فعالیتونه شروع کړي دي، ولې ډېر خلک اوس پوه شوي دي څوک ځنګلونه هم نه قطع کوي او د ښکار مخه نیول شوې ده. د اسلامي امارت له بیا ځل واکمنېدو را په دې خوا کونړ کې ډېر ځله دا ډول ژویو، الوتونکو او د چارتراشو د قاچاق مخه نیول شوې. مسؤلین زیاتوي پر امنیتي ځواکونو سربیره عام خلک هم ورسره د چاپیریال ساتنې په برخه کې پوره همکاري کوي.